السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو کتونکو په دې هیله امید چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامه به وي قدرمنو کتونکو کچرته ستاسو موبایل جام کیږي یا ستاسو موبایل سست وي او کچرته تاسو یو گیم کوئ نن سبا خلک پبجی ډیر زیات کوي او د پبجی په دوران کې ستاسو موبایل هینګ کیږي نو د هغې حل را سره په دغه ویډیو کې وګورئ خو ویډیو را سره تر پایه وګورئ پوره معلومات به زه تاسو له په دغه ویډیو کې در کوم نو دوستانو وخت ډیر نه ضایع کوو راځئ چې ویډیو شروع کړو دوستانو دې ته نه اپلیکیشن ضرورت شته نه هیڅ هم ضرورت هیڅ ورته ضرورت نشته دی صرف تاسو په خپل موبایل کې یو دوه سیټنګ کول پکار دي بس نور هیڅ هم نشته د دې لپاره دوستانو تاسو به لاړ شئ خپل د موبایل سیټنګ ته چې کله هم خپل موبایل سیټنګ ته لاړئ نو تاسو به دلته وګورئ لاندې به راشئ دلته اباؤټ فون به دلته تاسو ته لیکلی وي په دې اباؤټ فون باندې کلیک وکړئ د هغې نه پس په دې سافټویر انفارمیشن باندې تاسو کلیک وکړئ او د هغې نه پس بیا په دې بلډ نمبر باندې اووه ځلې کلیک وکړئ اووه ځلې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه چې کله هم تاسو دلته کلیک کوئ سانو دینه واپس شئ لاندې به تاسو دلته راشئ ډیولپر آپشن نو تاسو به سمپل په دې باندې کلیک وکړئ چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کړئ لاندې به راشئ چکله هم لاندې راغلی دوستانو تاسو دلته ښکاری ونډو انیمیشن سکیل ٹرانزیشن انیمیشن سکیل دا به تاسو کلیک کړئ او دا به پوائنٹ پنځه راواخلی دې باندې به پنځه کړئ او د هغې نه پس دا به پنځه کړئ دا وشو بیا به لږ شانتې لاندې راشئ چکله هم تاسو لاندې راغلی نو تاسو دلته ښکاری فورس فور ایکس ایم ایس ڈبل اے دا به تاسو آن کړئ بیا به دلته کار وشو د دې نه به تاسو بهر وځئ چې کله هم دې نه بهر ووتلئ نو تاسو به دلته راشئ په دې اډوانس فیچرز باندې به کلیک وکړئ او د هغې نه پس اډوانس فیچر نه پس به تاسو دلته ریډیوسډ انیمیشنز باندې دا به تاسو آن کړئ چې کله هم تاسو دا آن کړو نو ستاسو موبایل به ښه خوندور داسې تیز به شي او نه به هینګ شي پبجي کوئ هر یو ګیم چې کوئ او څنګه چې خپل موبایل یوز کوئ تاسو یې اوس یوز کولی شئ نو دوستانو کې ویډیو مو خوښ شوې وي در سره لایک کړئ او د خپلو دوستانو سره یې هم شیئر کړئ تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد ساتئ